ای زما خوګه وطن خامخ دی جوړو د کابل ښاروالۍ د کار ساتنې او مراقبت ریاست له لوري له کارتې نو تر شاشهید پورې سړک د منځني ګلدان د بیا رغونې چارې چې څه موده وړاندې پیل شوې وې بشپړې شوې. د 40 متره په اوږدوالي د یاد سړک پراخوالی مخکې 1 متره و چې په ازادۍ څلي کې ترافیکي ګڼه ګوڼه رامنځته کړې وه. اوس د یاد ګلدان پراخوالی 2.5 متره شو او پاتې برخې یې تر بنسټیزو چارو وروسته قیر شوه چې ورسره یاد سړک پراخه شو. نام نشان باد زگرانه پنړی کې وړو.